ریکارډ بای پاس چې د سلیریش کرول روپو لاګت 2.5 کیلومتره دا روډ چې دوا بریجونه او د سره سره شولډری چې دی هغه هم پدې کې دی او دا روډ دا بای پاس اهمیت پدې وجه لري چې دا د دریای سواد په غاړه او د ریکارډ د ټریفیک چې کومې مسلې دي پاغې کې د کمیر اوستو او د دې د ټوریزم د بحالۍ لپاره به دا یو مهم کردار چې دا روډ لوبوي. انجینر صاحب دار ته وایي چې لاګت څومره دی؟ 100 کیلومتر دی یا دا کم بریجز چې دی یا دا شولډر چې دی په دې موږ له خبر کې. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. روزستا سو ډیر شکریا دا کوم چې تاسو دل تراله او دل تاسو د دې سکیم په باره کې زمانہ تاسو نو کړلو. دا سکیم چې دینو دا په بیرکوډ بای پاس په نوم باندې چې کم دینو ای پرو شوی دی دا 2.30 کیلومتر دی او د دې کاس چې کم دینو دا 24 کروڑ روپے دی. په دې کې چې کم دینو یو برج شامل دی او یو لس پکې چې کم دینو سیریس کلوټی شامل دی او دا چې کم دینو 18 پټو ویټ ته اسفالټو او 4 پټ چې کم دینو یو سیټ تشولډری دی او 4 پټ بل سیټ تشولډری دی. ان شاء الله دا بالکل دا کمپلیشن په مراحل کې دی. ان شاء الله د جون نمخ کې مخکې به ان شاء الله دا مونږ بالکل کمپلیټ کوو. بالکل ان شاء الله په دې ټریفیک بحال کیږي که خیری او ستاسو د پراتلو باندې زستا شکریا دو ډیره مهرباني ډیره مهرباني. بالکل جی په دې میاش کې به په دې بریکوډ بای پاس باندې باقاعده د ټریفیک آغاز وشي. د سلیری شکرول روپو د 2.5 کیلومتره د دې روډ د ډیر لوی اهمیت ته د بریکوټ ټریفیک مسلې چې دی پاغي کې به هم کمیرا شي او د هوټل انډستری ته به ډیر لوی تو عام ملاو شي. د دې روډ اهمیت په دې دی چې دلته کم تبلیغي اجتماع ده دا غي د اکسس د پاره به هم دا مستفید شي. د کیمرامین حسین سره سہیل باچا بریکوټ.